أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره د اهل کتاب و خبائث ذکر کئی قسم چی سورة البقرہ کی اللہ دغی خبائث ذکر کریو وقال طائفة اوگے یوٹلی من اہل الكتاب دا کتاب والونا سیوئے اخبرو کسانو کی سکسان تیار کرد دیو سازش بتحت باندی چی تاسو لڑ شئی محمد علیہ السلام خوالا او ایمان براوڑی اوی تا بدا یقین ہو گئی یقین دہانی چی ارمون ستاسو مرگتی انہوں کی ایمان راوڑ لے اظہار دا ایمان ہو گئی او بیا ما خام ٹیم کی مازیگر ٹیم کی بیا بوئے چی تاسو کی تا دا خلقیانی دی لحاظ ارمون ستاسو مرگتی دیو او دا دی سبب او وجه دا ہوا کم خلق د دې سره مرګري شوی دي استاسو د دې په د دې سازش په وجه هغه بم واپس شي ایمان نه چې هر ګور فلانه فلانه راغله د دې کتابونه هغه سره خو علم هم شته د دې په دین کې او د دې په مسله کې بس غلطي ځکه هغه واپس شول نو شکوک او شبهات چول د پاره هغه دا سازش تیار کو وقال طائفة او ویډری من اهل الكتاب د کتاب والونا آمنو باور وکي یقین وکي بالذي باغ کتاب باندې انزل چې نازل کړي شوی دی علی الذین آمنوا فهغه کسانو باندې چې ایمان راوړل دي مؤمنان دي یعنی په قرآن باندې د ایمان اظهار وکړي وجه النهار پاوړم به صدر وس کې وجه النهار ورته ځکه وي چې وجه النهار شي مخه ته وي او د ورځې مخه چې هغه داغه وړمبه صحیح او اخره داغه اخره صحیح وجه النهار اوڑنبئی صدر رز کی وقفرو او انکارو کئی آخرہو باخری صدر رز کی لعلهم دپارت دی چدا مومنان یرجعون دیبم واپشی شکوک و شبات کی بپریوزی او دیبم واپشی او ننون دا سی بیمان اشتا دے چی عقیدہ وی زمون سیدہ جماعت نبراشی او بیا د سوجینا د دنیای مفادات د وجینا یا د خواہشات د اتباع د وجینا ډیله بشي او شاته ولاړ شي او بیا سم مسله کې ور سره جواب نه دلیل نه نو بیا به اعتراضات کوي په افراد باندې او د دې وجینا غنور ایمانداران هغه شکوک او شبهات کې اچي او دیمه خبره دی دا وکړه اله کتاب مشران خپل کشران دا ولا تؤمنوا او یقینوا باور مکوي الا لمن مگر د بار دا غشا تبع دینکم چې تابعداري کوي د دین تاسو چې تاسو جماعت تاسو مسلک تاسو مذهب تاسو دین چې څوک فالو کوي د دې تابعداري کوي بس باغه باندې یقین کوي دا خبره منی دغه سیوا د بل چا خبره منی وز داغه جواب کوي الله قولوا یا پیغمبر ان الهدى بشک کامل ہدایت دلته د الهدى مراد کامل او جامع ہدایت ہے ان الهدى بشک کامل ہدایت هو الله ہدایت الله ہے استاد مولا او پیر سره ہدایت نشته ده استاد امیر او ناظم سره هدایت نشته ده استاد جماعت سره هدایت نشته ده هدایت د الله سره ده د الله په کتاب کې ده واس بیا د هوی هغه سازش چې ده هغه ذکر کوي
او کم تعلیم چې هغه خپل کشران ته ورکړي. پدې کې آیت کې مشکلات دي او مشکلات د دې وجه نه دي چې دې کې مفسرین او احتمالات زیات ذکر کړي دي. نو د دې وجه نه مخکې ځان په آیت باندې پوه کړئ، هغه نه پس به ان شاء الله بیا ترجمه وکړو. ایوتا احدن ایوتا یو احتمال پدې کې دا ده چې دا ایوتا چې ده دا ولا تؤمنو دا داغه مفعول واقع شوی ده او معنی دا دا ولا تؤمنو الا لمن تبع دینکم او دیم دا ولا تؤمنو ایوتا احدن یعنی الته داوی چې یقین مکوئ مگر په هغه چا چې تاسو د دین تابعداري کوي. اور بیا خبره دا وکړه چې یقین مکوئ په دې خلکو باندې یعنی په محمد علیه السلام او د مرګ او په قران باندې سې یقین مکوئ. دا یقین مکوئ ایوتا احد مثل ما اوتیتو چې ور بکړې شي یو کس ته په مثل د هغه کتاب چې تاسو ته درکړې شوی دی او یحاجوکم عند ربکم یا بدی جنگو کی استاذ سره جګړو کی استاذ سره پنځ طرف تاسو یعنی دا یقین مکوئ استاذ د کتاب په شان کتاب چاته نه دی ورکړی شوی او دیمه دا خبره وکړه چې استاذ د دلیل په شان دلیل د چا سره نشته دی. نو دا غي جواب الله کو قل ان فضل الله ان فضل بيد الله بیشک فضل هغه پلاس د الله کې دی. د فضل نه مراد چې دی هغه وحی دا نبوت ته کتاب دی. اوس آیت ته ګورئ ولا تؤمنوا یقین مکوئ الا مگر لمن هغه چا باندې تابع چې تابعداري کوي دینکم د دین تاسو. قل جواب دے قل و پیغمبر ان الهدى بیشک کامل ہدایت ود اللہ ہدایت اللہ دے ایوتا او یقین مکوئی پدی خبر باندی چی ور بکڑی شی احدن ہچاتا احدن یو کستا مثل ما پشان داغ کتاب اوتیتم چی درکڑی شوی دے تاسوتا او یحاجوکم یا جګړه وکړي دوی استاسو سره عند ربکم پنځ درف استاسو. قل بیا جواب کوي قل یا پیغمبر ان الفضل بیشک فضل بید الله فلاس الله کې یودی ورکی دا فضل الله خپل میشا او چاته چې وړي والله والله پاک واسع فراغ والده یعنی فراغ فضل والده علیم پوهده یعنی پہر سباندی پوئیگی یختصو خاص کئی برحمتی برحمت پل سرام منها غصوب یشاو چیواری والله والله پاک ذو الفضل العظیم خاوند فضل لویده. و بیا خبائص دا اہل کتاب ذکر کئی او من اہل الکتاب او بازی دا اہل کتابنا منها وسوگ دے انت امنو کت امینو گرزی آغا یعنی امانت امانت کے دے داغ سرا بیقین دارین یولو یا خزانہ یو ادی واپس بکدا خزانہ الیکتا تا یعنی قرآن وی پہلے کتابو کې امدا سے خلق شته دي ټول یو شان نه دي. بعضی په کې دا سې دي ک تور سره خزانه په تور د امانت کې دي نو چې کله وخت پوره شي یا استاد ضرورت شي ته یو غواړي نو فورن به تا ته واپس کی. او امنهم او بعضی د دین منها وسوق دي ان تامنو کت امینو غرزیا کی دینارین پیو اشرف پیو دینار کیو روپے اور سرم امانت کے دے دا سی پیمان یغا لا یؤدی واپس من کی دا یو دینار الیکا تاتا لقد دے وقت مسلمان وی ورکا پلاس او گرد پخپو پس اپلو پسی بیا یا گرد پخپو پسی سپلے با دی زڑے شی لیکن آقا تربکو بیا تا دخلاص ختم بنے شی
نن هم داسې بېمانه اکثریت چې دی هغه په دې امت کې موجود دی او دا د اهل کتاب هم معلوم لا یؤدي واپس بنکی دغه یو دینار الیک تا تا الا مگر ما دمتا تر سوچیت علیه باغ باندې قائما ولاړ یعنی چې په دې سر ورته ولاړ چې راکړه زما امانت او تم شنو درکوي وا ورنه درکوي نه بېمانه دی آخرت ایمان نشته او دا ولي ذالک دا بأنهم زکه چې دوی قالو وی لیس علینا نشته دی په موږ باندې فی الامیین په باره د امیینو کې امیین یو په لغت کې ویل کېږي لا یعلمون الکتاب چې هغه په کتاب نه پوهېږي ان پړی او دویم په اصطلاح کې امیین چې دی هغه بنو اسماعیل ته ویل چې دا بنو اسماعیل چې کوم دي د دې په مال خوراک باندې په موږ کې په موږ باندې څه ګناه نشته دی ذالک دا بأنهم زکه چې دی قالو وی لیس علینا نشته دی په موږ باندې فی الامیین په مال د امیینو کې سبیل سبیل یعنی څه ګناه ويقولون او ويدي على الله فالله باندې الكذب درو وهم يعلمون او دی پوئیگی وهم يعلمون او حال دارے چی دی پوئیگی نن پکم دا سی دیمان راوتل ځان ته جهادیانو وی هغه وی د دې خلکو مال او د دې خلکو په من باندې حلال دي جی ولی دا ځکه چې دا مشرکین دي و بېمانه تا د الله کتاب نه کتلې چې تر کومه پوری جماعت نه او امیر نه او جهاد نه شوه او دارنګ د دشمن وینه پس مګه نه پیدري تر هغه پوری پتا باندې مال غنیمت څنګه جایز شو تب ډکیتیان کې لوټ مار وکي د خلکو خلک سره بزنا کې بیا د مال غنیمت دی نو دې دور کې امداسي پیمانه شته بلا جواب دی اوس بلا بلکې من اوفا چاچ وفا وکړه چاچ پورا واره وګو بیا احدی بلا وسبل سرا یعنی چاچ د الله سره لوز کړي دي چې الله سمعنا واطعنا موږ واورېدل موږ ومنل او بیا دا لوز پورا کو د الله کلام واورید او په دې عمل وکړو او واتقا او ځان بچ کو د لوز ماتولنا دا نه چې بعض حکمونه مني او بعض نه مني د دې خوې نه ځان بچ کو بلا بلکې منافع چاچی پورواله وکړو بیا هدي بوادي خپل زرا فلوس بل سرا واتقا او ځان بچ کو د لوز ماتولنا فإن الله نبشك الله باغ يحب المتقين من قید داس متقیان سرا وز بیا خبائث د کتاب ذکر کړي ان الذين بشكها وكسان يشترون چې اخلي بعهد الله فوادو د الله باندې فلوز د الله باندې لکه نن دور مولیا جلان ته وای موږ ورثه الانبیاء او بیا ګېډې فراغ کړي دی او د خلکو مال په دین باندې خوري باندې ولا جوړي و ايمانهم او قسمونو خپل باندې چې دا قسمونه کړي دي چې موږ حق خلکو ته بیانو کوم حق چې موږ ته رسیدلې راځيدلې لیکن بیا حق پټي د دنیا د پاره ان الذين بشکا وکسان یشترون چې اخلي بعهد الله فلوز د الله باندې و ايمانهم او قسمونه خپل ثمنا قليلا رقم لگا قیمت لگا سمنن ولگی قیمت تا مراد د دنیا پیسې د دنیا مفاد دي سمنن قلیلا دنیا لگا اولئک دا کسان لا خلاق لهم نشتد صبرخا د ثواب او د اجر د دی فی الاخرت باخرت کی ولا یکلمهم الله او خبر بون کی دی سرا الله مراد دنی در رحمت خبری دی ولا ينظر اليهم او نبور دیتا یعنی مهلت ورنگی دیتا یوم القیامت پروز د قیامت ولا یزکیهم او پاک ونگی دی د دې پیمانه نه شرک او کفر او دا نجاستونو نه
ولهم او دپار ددی عذاب علیم عذاب دے درناک. او بیا اللہ د دې اهل کتاب خبائث ذکر کړي او دارنګ د دې موجوده خلکو د ناکار مليانو پیرانو امیرانو وان منهم او بشک بازی د دینا لفریقن یوډلدا یلونا چتاوي السنتهم جب يخبري بالکتاب بکتاب د الله. شیخ صاحب بکتاب مخته خو دې او جب په کتاب راتاوي د صدا بارا لتحسبوا د بارا د دې چې تاسو ګمان کوي په دې محرم من الكتاب د کتاب نا او هو ضمیر چې دې راجه دې هغه محرف کتاب تا یعنی د الله کتاب کې چې هغه کم تحریف کړي دې د ځانې په خبري شامل کړي دي اختراع کړي دا یا هغه کې مانوي تعریف کړي دې معنی بدل کړي دا یلونا تاوی آڑی السنتهم جب اخبری بالکتاب بکتاب باندی لتحسبو چه گمانو کئی تاسو بدغ محرف کتاب باندی بدغ محرف کلمه باندی من الکتابی دا کتابنا وما ہوا او ندے دغا محرف کتاب وما ہوا او ندے دغا محرف کلام دا من الکتابی دا کتاب دا اللہ نا دا تا چې تم کم دے بیانې دا د الله د کتاب نه نه او دې بوي سا پرانی روایت کې راغلي دي چې فلانی تفسیر لیکلي دي او فلانی مولوی صاحب لیکلي دي علاوه د الله کتاب بیان کا فلانه پرېدا قران د مخه ته خو دې نو قران بیان کا تورات د کتاب مخه ته نو هغه کې بیا تحریف نه کو هغه صحیح کتاب بیان کا انجیل دې نو صحیح انجیل بیان کا د ځانو کې تحریفونه مکوا وما هو او ندے دغا محرف کلام من الکتاب دا کتاب دا اللہ نا ویقولون او ویدی ہوا چه دغا محرف کلام دا دی ملئی سے من عند اللہ دا طرف دا اللہ ندے وما هو او حال دا دے چه ندے دغا محرف کلام من عند اللہ دا طرف دا اللہ نا. اور قرآن سمر وضاحت کئی چې مولیان بدا ټکی برگی کئی خزان پا بچ کوئی دا دینا مخشلان اخیار کئی ویقولون او ویدا مولیان علی اللہ الکذبا پا اللہ باند درو وهم یعلمون او حال دا دے چی دی پوئی گی دانا چی امیر صاحب و مولی صاحب و پیر صاحب تا پوئی گی خب پوئی گی دا دنیا مفاد دی او دا منصب دے ما کان لبشرین ندی جائز دپار دا حس یو داسی انسان یعنی پا انسانانو کی یو داسی انسان ایو دیو اللہ چور کی اللہ پاک آغتا الکتابہ کتاب چاغتا اللہ کتاب ورکی والحکمہ او احکامات والنبوت او پیغمبری مراد دنی دا اللہ رسول او دا اللہ پیغمبر دے چې الله هغه ته کتاب ورکی د کتاب فهم ورکی یعنی احکامات او دغه فهم او دارنګ نبوت ورکی ثم یقول بیا وید للناس خلقتا کونوا شیء عبادا لی بندیان زما من دون الله سوا د الله نا ولکن کونوا لیکن شیء مومنان و انسانان ربانین رب والا ربانیین چاہتا ہوئی سورة المائدہ کم دے تفسیر سلور سلوی اختم نمبر آیت کی راغلے دے ربانیین ہوا خلق دی چاہوئی دا اللہ پا کتاب باندی فیصلے کئی اور دا اللہ دا کتاب دا احکامات باہوئی حفاظت کئی دا سی خلق ربانیین ندی چاہوئی دا اللہ پا کتاب کی تحریف کئی یا دا اللہ پا کتاب باندی باطل روایتون اب تفسیرون راسوارہ کئی جو فلانی لکل لی و فلانی کی راغل لی نو انبیاء چې دې هغه همیشه دا تعلیم ورکړي چاته دا نه دی ویلي زمون بنديان شي زمون غلامان شي یا مونږ چې سو یو بس زمون ومني نه کما وਹੀ چې په مونږ راغ الله به ومني ولکن کونو لیکن شیطان سوء خلق ربانین رب والا بما کنتم زکچتا سو تعلمون الكتاب تعلیم ورکوي خلق ته کتاب ور کتاب ته بولته مولای سے خلق ته قران خیر او د تعلیم ته کتاب ورکه
او دارنګه يهوديان او نصرانيان هغه تم دا کتابونه پراته دي تورات او انجیل وبما كنتم تدرسون او زکه چې تاسو درس او تدریس کوئ د الله د کتاب مدرس صاحب د الله د کتاب درس کې او بیا د الله کتاب نخکاری او په دې باندې بیا خپل کلام او د خپل مشر کلام او دارنګه باطل روایتونه او باطل تفسیرونه راسوري او د الله کتاب باندې پردې اچي د انبیاء شان الله ذکر کوي چې هغه داسې نوخه ما کان لبشرین ندی جایز د پاره د هیڅ یو داسې انسان ایو دی الله الکتاب دا چې ورکی هغه الله کتاب والحکم او په د کتاب والنبوت او پیغمبري ثم يقول للناس بیا وې د خلق تا کونو شی عباد لی بندیان زما من دون الله سوا د الله نا ولكن کونو لیکن شی خلق ربانینا رب والا بما کنتم زکه تاسو تعلمون الكتاب تعلیم ورکوي خلق ته کتاب د الله وبما كنتم تدرسون او زکه تاسو درس او تدریس کوئ د الله د کتاب ولا یامرکم او حکم نکئ تاسو ته د انبیاء د الله ان دې خبرې تتخذ الملائکه چې ونسئ تاسو ملائک والنبیین او پیغمبران د الله ربان انبیاء چرته دا دعوت نه ورکړي چې الله نه سوا ملائکه ته تاسو ربان وای یا رسولان او پیغمبران ته ربان وای او د الله په مقابله کې دا وی خبرو منه یا د الله په مقابله کې هغه ټټټ شي دا وای چرته دا تعلیم نه ورکړي آیا امرکم ای حکم کوي دا پیغمبران د الله تاسو ته بالکفر فکفر کول سرا بعد اذا انتم مسلمون پس دینا چې تاسو مسله د توحید ومنلا سبحان الله